بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سینٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم پرون پہ لاہور کے اونن پہ خور کے جیل بھرو تحریک دا پاکستان تحریک انصاف شروع شوے دے پرون پہ لاہور تقریباً 83 کسانو 83 کسانو خپل گرفتاری ورکڑا او اگے نا پاس اچرتا لاڑل کمزے کی دی اس پتہ نہ لگی دے حوالے سرا پرون چکلا شاہ محمود قریشی صاحب گرفتار شو دا غوی زوی نن لاہور ہائی کورٹ سرا رابطہ کڑا جما والد صاحب دے بازیاب کڑی شی اگا غیب دے نشتا پتہ چرتا لاڑا بہرحال دار خود لاہور کی گی پنجاب کی گی بے خور کے نن سہار ورکرز کنونشن پاکستان تحریک انصاف راغوستے ہو او دا فیصلہ شہوا چھے 200 کارکنان با گرفتاری ورکی او اغوی سرا با او مشران ہم شامل ہوئی نغی وہ کسانوں کے سابق گورنر شاہ فرمان صاحب، اشتیاق ارمڑ صاحب، عاطف خان صاحب، شہرام ترکی صاحب او دغا سلور کسانوں سرا چکم باقی درے ایم پی ایز دی ارباب وسیم صاحب، ملک واجد صاحب او فضل الہی صاحب ای با ہم گرفتاری ورکی دا وہ کسانوں گرفتار خبر شے ہوا او وسرا 200 کارکنان ہم وہ نن سہر پہ خور کے یو مقامی شادی حال کے اول ورکر کنونشن منعقد شو اگے تا پرویز خٹک صاحب ہم بینا اوکڑا شاہ فرمان صاحب ہم سپیچ ہوکا نور ممبران ہم سپیچ ہوکا اور داغے نا پاس اگوی روتل چے منگا ورزو اشنغرے کے دے وقت کے منگا ورکرز پہ انتظار دی ہم منگ با اشنغرے کے گرفتاری ورکو واقعی اشنغرے تا اونر سیدل التا نوتل چتا بل زیت لالل او بیا خبر راگے چی داغو دے وقت کے زمونگا پا دلزا کروڑ باندے ہم بلاشے ورکرز ولاڑ دی نوی اغیر دا سپیچ کی لگیا دی آغا سپیچ نا پس با اشنغرے ترازی اشنغرے کے دیر ساتھ خلق ولاڑو انتظارو خواہ خلق رانلل او مشران چرانلل نو ڈس کسان او ماغا زینا رو رو غیب دل شروع شو خو بیا آغیر نا پس تقریباً دا غرمے وقت کے آغوی رالل او علتا چکلائی رالل پورا احتجاج شو آئی کے تیمور جگلا صاحب ہم شامل شو نور کسان ہم رالل او چکم دا پاکستان تحریک انصاف پشاور سٹی تنظیم دے ہم پہ کے شامل شو دا آغوی احتجاج بیا فیصلہ شو چے نا منگ با اشنغرے کی گرفتاری نہ ورکو منگ بزو پہ خور سینٹرل جیل تا ولی چے مو خود جیل بھرو تحریک کو نو جیل کے بعد ڈائریکٹ گرفتاری ورکو آگے زینا یو کاروان روان شو وہاں کاروان پہ خور سینٹرل جیل تا اور رسیدہ وہ سینٹرل جیل کے ڈائریکٹ گرفتاری کی گی نا دے ارسنا ٹول خبر دی کاغا پخوانے وزیر اعلیٰ پرویز خٹک صاحب بھی کاغا پخوانے وزیر خزانہ تیمور جگڑا صاحب بھی اور پخوانی ایم پی ٹول خبر دی ڈائریکٹ گرفتاری نہیں کی یہ خواہی بیا ہم وچنا زمونگ دا زد دے چونگ بم دلتا کی گرفتاری گی اور مونگ دلتا گرفتارو التا کہ پولیس وین ولاڑو اور آگا پولیس وین کے ہر یو ممبر تا خپل فوٹوان استل اور بیا دا پوسٹ کو پا سوشل میڈیا چما گرفتاری ورکڑا دے خورال ما اور عمران خان سپاہی ما تصویر بے ہوئی وین نبرا کوشو بل قصبہ وقت اغا بدن تصویر جوڑاو نو ٹول روز دالتا سیلفیاں جوڑے دے ویڈیوز جوڑے دل فضل الہی صاحب کو پورا ویڈیو سرا چکم کیمرامین ہو دا اغا آڈیو ہم لیک شوا جاگا تا اشارہ کولا چے براو خیجا وکٹری نشان جوڑ کا ور کلو کا ور رابن کا بیا کوشا و لاڑ شا ٹول آواز دا اغا پائی کے ریکارڈ شویو دا اغا دا ہم پا سوشل میڈیا باندے کافی دا اغا نا گب جوڑ شویو چے دا سکی گیا دی سنگا دا جیل بھرو تحریک تے بہرحال التا کے دا احتجاج روانو پولیس ورتا ہوئے چے ڈائریکٹ جیل کے سوک ہم نشیرات لے دلتا بعد تاسو علی رازے چکا تاسو دا جوڈیشل ریمانڈ نا دلتا کے رو لیگی عدالت تاسو رو لیگی دا پولیس نا دغا جیل تا یوی نا مونگ با ڈائریکٹ زو او خٹک سے بیو بل شرطم کے خود چی زبا دا قیدیانو گاڑی تا نخی جم ما تبا دا جیل دروازے کلا ہوئے اور زبا پخپلا پیدل جیل تا دنا نظم دا زما خواہ دا خو پولیس داری خبر دائی مجبوری ہوا اگوی انکار ہو کہ چنا خٹک صاحب دا تاسو خپل خواہش شیری شی خدا ممکنہ نہ دا تاسو بزے جرم بکوے اور بیا جرم نپس تاسو با مقامی پولیس سٹیشن دی گرفتاری کی گی تاسو با آغا خپل متعلقہ مجسٹریٹ تا پیش کی اور بیا مجسٹریٹ تاسو جیل ترا لی گی خوئی وچ نا منگل تنزو جرم مونگ کڑے دے پرون نا وقت شپے ڈپٹی کمشنر پشاور 15,000 پارا دفعہ 144 نافذ کڑا چے 15,000 کسان بنگرزی خدا بلاشے کسان التا کے موجود ہو سزری یہ دا ہوئی چے التا کی تقریباً دا پی ٹی آئی داوا دا چے زرگونو خلقو اور دا پورے سمندرو آزاد ذرائع دا ہوئی تقریباً 1000 نوالا تر 1200 پورے خلقو اور حساس داری دا ہوئی چے دا 500 نوالا تر تقریباً 600 پورے خلق التا کے راغون شویو کم چے یوزے کے موجود ہو خلق گنو بیا التا کے میڈیا چینلے ہوں میں تقریباً 20 پورے میڈیا چینلے وے آگا 20 میڈیا چینلو لائیو گاڑی بیا آگا میڈیا چینل ڈرائیورز دا ہوئی ریپورٹرز دا سپورٹ سٹاف تقریباً 150 پورے آگا میڈیا ورکرز ہملتا موجود ہو دا ٹول کسان چلتا راغون شویو ماخام وقت پورے خلقو انتظار کاو چے اس بار ٹول کسان گرفتار شی خو بیا آگے نپس بیان مخطرہ کے چے وین کے دن ڈر گرمی دا اور فضل محمد خان صاحب کم چے پخوانے ایم این اے ہم دے آغم بار رو زنور دن نکے نما دا ڈر گرمی دا اور سر نور کسانم روتل نو ٹولو آغازینا وین نا روتل زنانا کارکنان ہم شامل ہوئے رہنماگان ہم شامل ہوئے اگوی خپل فوٹوان او استل خبرابر ریکارڈنگ یا کہ ہتھ کڑو سر ہم فوٹوان او استل نو خپل اگوی پورا چکم فوٹو شوٹ مکمل کو اور داغی نپس ماخام اذان و سرا ٹول خلق خپل خپل اور آغا احتجاج ختم شو
گرفتاری یوا هم ونشوا ولی گرفتارانی ونشوا او دغه گرفتاری نه کېدو نه پس اوس به صورتحال سي لکه دفعه 140 لګېدلې ده، قانون خلاف ورزي شوې ده او چا خلاف هم کاروایی ونشوا. څه پلان دی پاکستان تحریک انصاف سره، څه پلان دی خیبر پختونخوا نگران حکومت سره، څه پلان دی پېښور پولیس سره؟ یو وړه شنده مې نه پس پروگرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو پېښور کې پاور شو د پاکستان تحریک انصاف حکومت ختمېدو نه پس دا پهله ځل و چې پېښور کې دومره غټه جلسه هغوی وکړه، احتجاج هغوی وکړه. دې نه مخکې هم احتجاج یو شوی و خو بهرحال هغه هغسې کامیابه نه و. 10 کسان راغونډ شوي وو. ارباب شیر علي صاحب هغه احتجاج کړی د سپین جومات مخې ته، او ولې چې خلک نه نو بیا دا یې خاموشي شوه. خو دا یو غټ احتجاج و حکومت ختمېدو نه پس. او دې ځل لږ مختلف دا و چې پېښور کې چې کوم ځای کې دغه احتجاج و صرف هغه ځای کې ټرافیک مسله وه، باقي ټول پېښور کې انتهایی امن و. او که مونږ مخکې حکومت ټایم وګورو نو هغه وخت کې به دوی چې ته یو ځای کې احتجاج کوو نو ټول پېښور به ټرافیک جام و، انټینشنل و ان انټینشنل و، مینجمنټ مسله وه څه وه پای به هم خبر کوو. خو دا احتجاج نن څومره غټ و، پی ټي آی به څومره مطمئن وي او دریا سرات به سي په دې به خبره کوو. دې وخت کې موږ سره ټلیفون د لارې پېښور کې د آج نیوز بیورو چیف فرزانہ علی بی موجود رہا. میڈم بہت شکریہ. میڈم سب سے پہلا سوال، آج جو آپ نے کراؤڈ دیکھا، جو آپ نے لوگ دیکھے، کیا آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کتنا مطمئن ہوگی کہ آج بھی پشاور ان کا گڑھ ہے، آج بھی پشاور ان کی کلا ہے اور آج ایک بڑا پاور شو وہ کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں؟ اچھا، آپ کو لگتا ہے کہ وہ بڑا پاور شو کرنے میں کامیاب ہو گئے؟ میں آپ سے پوچھا ان کو لگتا ہے ایسا؟ اصل میں فہیم بات یہ ہے کہ بڑی دلچسپ صورتحال ہوئی. میں تقریباً 11:11 بجے جب پہنچی شادی ہال جو گل بہار میں تھا. جی ہمارے آفس کے پاس ہی تھا. جی بالکل. تو میرا آفس بھی تھا کسی زمانے. بالکل ایسا ہی ہے، بلکہ میری تو ابتدا ہے. بہرحال تو وہاں پہ میں بہت حیران ہو گئی کہ بہت کم تعداد میں لوگ موجود تھے اور تھوڑی دیر میں پھر پریس کانفرنس شروع ہو گئی. آپ یقین کریں کہ کرسیاں جو تھیں وہ آگے کی ہی کچھ نشستیں جو تھیں آپ کہیں کہ 3-4 لائنیں وہ بھری ہوئی تھی، باقی پیچھے سارا حال خالی تھا. اچھا، جو چیز میں نے سب سے زیادہ محسوس کی اوورال وہ یہ تھی کہ کچھ لوگ آ رہے تھے اور پھر غائب ہو رہے تھے. مثال کے طور پر اگر ہم شروع کریں حال سے، تو جب نکلے کہ کہا گیا کہ لیڈرشپ پیچھے آ رہی ہے، آپ ہشت نگری تھانے پہنچیے. ظاہر ہے بینگ میڈیا ہمیں بھی جلدی سے پہنچنا تھا، تو میں اپنی ڈی ایس این جی کو کہا کہ آپ نکلے، میں پیدل ذرا تھوڑی دیر آؤں گی. تو میں حیران رہ گئی کہ کوئی خاتون اس وقت ہمارے ساتھ نہیں نکلی، حالانکہ پہلے وہ میڈیا سے ہماری جو ایم پی ایس تھی پشاور کی وہ بات بھی کر رہی تھی، صبح آئی اور پھر وہ مجھے نظر نہیں آئی. اچھا، پھر اس کے بعد جو ہے ہم ہشت نگری تھانے چلے گئے تو تقریباً 2 بجے تک کوئی لیڈرشپ جو تھی سوائے تیمور سلیم جھگڑا اور معاون خصوصی برائے اطلاعات جو سابق ہمارے تھے سیف صاحب، اور اس کے علاوہ فضل الہی صاحب جو تھے اور ملک واجد، یہ 4 لوگ جو ہیں وہ مجھے بڑے ایکٹیو نظر آئے اور وہاں پر موجود رہے. لیکن پھر اب بڑی لیڈرشپ جو تھی وہ نہیں آ رہی. پتہ پھر ہم نے فون کیا شوکت صاحب کے پیچھے مختلف لوگ کہ بھائی کیا سلسلہ ہے، تو انہوں نے کہا کہ جی وہ 2 بجے آئیں گے. ہم کچھ بیچ میں ایک کارکن نے اور یا آپ کو کہیں کہ کوئی عہدیدار نے آ کے بتایا کہ شاید وہ انتظار کر رہے ہیں، کوئی اجلاس اسلام آباد میں ہو رہے ہیں اور ہیئرنگ ہو رہی ہے، تو اس حوالے سے. خیر 2:30 بجے جب میڈیا نے بہت زیادہ شور مچا. اچھا، اس دوران جو ہے نا تقریباً 300-400 یا 300-350 لوگ جو ہیں اس جگہ پہ رہ گئے، جن کو تیمور اور ان لوگوں کے لیے انٹیکٹ کرنا بڑا مشکل ہو گیا. خیر 2:30 بجے کے بعد جو ہے لیڈرشپ آئی اور انہوں نے تقریر کیا اور انہوں نے کہا کہ جہاں تو ہم گرفتاری نہیں دیں گے، ہم جائیں گے سینٹرل جیل پشاور.
اچھا، اب اس موقع پر اسد کیسر صاحب کے ساتھ بھی کچھ لوگ آئے تھے، کچھ نوشیرہ سے اسحاق اور پرویز خٹک صاحب بھی لے کے آئے تھے، اور عاطف اور شاہرام کے ساتھ بھی کچھ لوگ آئے تھے. وہ ایک ریزنیبل جو ہے کراؤڈ بن گیا کہ جس سے وہ کہتے ہیں نا عزت رہ گئی. تو انہوں نے اس کو نکال لیا جی ٹی روڈ کے اوپر سینٹرل جیل کی طرف. اب آپ ذرا ذہن میں لائیے جی ٹی روڈ کے رش کو، اور پھر اس کے ساتھ یہ بھی شامل ہو جائے. میرا ایسے اندازہ تھا کہ شاید 1200 لوگ ہو گئے تھے اس وقت تک. بہرحال آپ کے اداروں کی رپورٹ اس سے کافی مختلف ہے، وہ کم بتا رہے ہیں. میں نے اس وقت مجھے لگا کہ جو ہمارے ساتھ چل رہے ہیں وہ 1200 لوگ ہوں گے. اور پھر جب سینٹرل جیل کے سامنے بھی پہنچے تو بہت اچھا کراؤڈ ہو گیا، جو کہ ایسے آپ کو مجھے لاہور کی نسبت بہت اچھا لگا اور چارج کراؤڈ تھا. آپ کو پتہ ہے پختون نوجوان جو ہے خان صاحب کے عشق میں دیوانہ ہے، اور وہ اس کا ثبوت دے رہے تھے. کبھی سینٹرل جیل کے وہ جو باڑے لگائی ہوئی تھی ان کو کراس کرتے ہیں، اندر کود جاتے ہیں، قیدیوں والی وین کو پنچر کر دیا، اس کے اوپر چڑھ گئے. مطلب کافی انہوں نے ہلا گلا کیا رکھا. لیکن پھر ایسا ایسا لوگ نکلنا شروع ہو گئے. ایون کے بیچ میں نام نہیں لینا چاہتی، کوئی غائب بھی ہو گئے لیڈرشپ میں سے بھی. لیکن بہرحال شاہ فرمان صاحب، عاطف، شاہرام، پرویز خٹک صاحب، اسد کیسر صاحب رات شام میں مجھے نظر نہیں آئے لیکن پہلے موجود تھے. بہرحال یہ کھڑے تھے، میڈیا سے بات بھی کرتے رہے. پھر ایک دم سے مغرب کے وقت پرویز خٹک صاحب نے بتایا کہ خان صاحب کا فون آیا، انہوں نے کہا ہے کہ بس اس کو ہم پرامن منتشر کر دیں اور پھر میں جب سے آپ سے کہوں گا تو آپ گرفتاری دیجیے گا. لیکن فہیم اس سارے قصے میں مجھے کہیں بھی ایک لمحے کے لیے بھی فیل نہیں ہوا کہ یہ گرفتاری دینے آئی ہے. اور میڈم 200 لوگوں کا کہا گیا تھا، کچھ فوٹوز سامنے آئیں کہ انہوں نے گرفتاریاں دی ہیں، ان کے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے شیئر ہوئیں کہ ہم نے گرفتاری دے دی ہے. تو پھر وہ سب کیا تھا؟ ایسا ہوا کہ یہ جب میں نے آپ سے کہا نا کہ وین میں کچھ لوگ چڑھ گئے اور انہوں نے ایک فوٹو سیشن کر لیا. جی جی. اور اب آپ یہ دیکھیں نا کہ آپ وین میں چڑھ رہے ہیں کہ ہمیں گرفتار کر لیں، اور پھر آپ کے ساتھی کارکن وین کے ٹائر پنچر کر دیتے ہیں. تو یہ ایک تھا. اور پھر دوسرا یہ ہے کہ جیل کے اندر تقریباً کوئی 7-8 نوجوان جو تھے وہ کود گئے تھے. تو انہیں ادھر پولیس نے جو ہے حراست میں لے لیا تھا. تو وہ ان کو چھوڑ نہیں رہے تھے. وہ جب آپ دلچسپ بات دیکھیں، لیڈرشپ اعلان کر کے چلی گئی اور وہ اندر موجود رہے. پھر ان کے جو کارکن تھے یا حلقے کے لوگ تھے وہ کھڑے رہے، پشاور کے لوگ، اور انہوں نے شور مچایا، نعرے بازی کی. تو پھر جیلر نے آ کے ان کو رہا کی، یا مطلب حراست میں تھے، ظاہر ہے گرفتار تو نہیں تھے، تو ان کو چھوڑ دیا. نہیں تو میڈم چھوڑا کیوں؟ وہ تو اندر جانے کے لیے ہی وہ لوگ باولے ہو رہے تھے یا خفا ہو رہے تھے، اداس ہو رہے تھے کہ ہمیں اندر چھوڑیں آپ. کیوں ان کو پھر باہر نکالنے کے لیے احتجاج کیا؟ یہ آپ یہ دیکھیں نا کہ مطلب آپ کی جو لیڈرشپ تھی انہوں نے آپ کی پرواہ نہیں کی اور وہ اعلان کر کے چلتے بنے. پھر یہ آپ کے لوگ تھے جو باہر کھڑے رہے کہ بھئی ہمارے تو 7-8 بندے اندر ہیں تو ہم کیسے جا سکتے ہیں. تو پھر انہوں نے نعرے بازی، شور، وہی بار بار دروازے کو پیٹنا، اوپر چڑھ جانا دیواروں پر. تو اس کے بعد جو ہے ان کو رہا کر دیا گیا. اب آپ کا دلچسپ سوال ہے کہ جب آپ آپ مطلب جیل بھرو تحریک میں آئے ہو تو پھر آپ اندر رو کیوں رہے ہو کہ مجھے باہر نکالو. تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے. میرا خیال میں لاہور والا تجربہ جو ہے نا تحریک انصاف کے لیے وہ بہت خطرناک ثابت ہوا ہے. شاہ محمود قریشی نے بہت جذباتی ہو کر ایک قدم اٹھا لیا. پختونخوا کی لیڈرشپ کو پتہ تھا کہ یہ ہم نے اس طرح جذباتی پن نہیں دکھانا. تو جو ورکر جذباتی ہوتے رہے تو وہ ان کو چھوڑتے رہے کہ لگے رہے نا. اچھا میڈم، یہ جو قانون ہے، کیونکہ ہم لوگ ہر بار ایک رونا روتے ہیں کہ 2 نہیں 1 پاکستان، سب کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے. ڈپٹی کمشنر صاحب نے کل دیر رات کو ایک دفعہ 144 کا نوٹیفیکیشن جاری کیا اور 5 روز کے لیے پابندی لگائی کہ 5 یا اس سے زائد افراد اکٹھے نہیں ہوں گے. 400، 500، 4000، 4 لاکھ جتنے لوگ بھی تھے آج وہ اس پابندی کو پامال کر رہے تھے. اور خٹک صاحب نے خود بھی کہا کہ میں نے اس پابندی کو توڑا ہے، مجھے گرفتار کیا جائے اور مجھے جیل میں ڈالا جائے، یہ ان کا کہنا تھا.
اتنی کمزور ہو گئی ہے ہماری اس وقت ایگزیکٹو، چاہے وہ پولیس ہے، ڈپٹی کمشنر ہے، کہ کوئی بھی آ کے ان کے سامنے قانون کو پامال کرے گا اور وہ چپ چاپ تماشا دیکھیں گے؟ دیکھیں یہ تو پاکستان کا المیہ ہے نا، اس دن بھی ہم بات کر رہے تھے تو میں تو اس بات پہ شور ہوں فہیم کہ ہمارے پاکستان میں نہ کرپشن بڑا مسئلہ ہے، نہ ٹیررزم بڑا مسئلہ ہے، سب سے بڑا مسئلہ رول آف لا کا نہ ہونا ہے، اور یہی وہ چیز ہے جس نے عدالتوں کو بھی رسوا کر دیا، انہوں نے پولیس کو بھی، مختلف اداروں کو بھی رسوا کر دیا۔ امیر کے لیے یا آپ کہیں اشرفیہ کے لیے کوئی اور قانون، آپ یہ دیکھیں نا کہ صبح 8 بجے سے، آپ توہین عدالت نہ ہو جائے لیکن صبح 8 بجے سے انتظار ہوتا ہے ایک شخص کا جو رات 9 بجے تک جاری رہتا ہے، اور ان کے لیے ریمپ بھی بنوایا جاتا ہے۔ تو مجھے آپ بتائیں کہ کتنے معذور لوگ عدالتوں میں جاتے ہوں گے؟ کیا آپ نے کبھی دیکھا؟ پھر دفعہ 144 کی حیثیت کیا ہے؟ یہ جسٹ ایک فارمیلٹیز تھیں جو انہوں نے پوری کی۔ بڑی دلچسپ ایک بات کی، میں ایک شاہ فرمان صاحب عاطف اور شاہرام کو بٹھا کے میں نے ایک چیٹ چیٹ کر رہی تھی، تو اس میں میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کے اوپر ہاتھ بہت ہولا رکھا گیا ہے، کہیں اس کی وجہ یہ تو نہیں ہے کہ بیوروکریسی میں آپ کے بڑے اچھے تعلقات رہے ہیں؟ تو ان کا تو اتنا نہیں تھا، لیکن کہتے پولیس ہماری ہے، اور تیمور نے بھی یہ بات کی کہ پولیس آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا بڑا دیرینہ ان کے ساتھ تعلق ہے اور یہ ہے وہ ہے۔ تو ایک چیز جو ہے سافٹ کارنر تو ہے نا، آپ کو پتہ ہے ہر ایک ادارے میں، اور میڈم لگتا ہے کہ یہ سافٹ کارنر ہے یا کوئی پلاننگ وغیرہ بھی ہو سکتی ہے کہ اب کوئی پرچہ ورچہ آدھی رات کو کٹ جائے، اس میں ان سب کو نامینیٹ کیا جائے، آئے تو سارے بڑے چارج تھے تو جیسے وہ گھر جا کے سوئیں گے اس کے بعد اپنی کارروائی کریں؟ میں اسی طرف ہی آ رہی تھی کہ ایک یہ چیز ہے، لیکن فہیم آپ کو یاد ہوگا کہ کور کمانڈر ہاؤس کے سامنے کسی نے بہت زیادہ نعرے بازی کی تھی، بلکہ گاڑی فضل الہی صاحب اس میں نامینیٹ بھی تھے اس مقدمے کے اندر، جی، اور کتنے عرصے بعد نامینیٹ ہوئے تھے، پرچہ کیسا کٹا تھا، پھر آج تک گرفتاری ہوئی نہیں ہوئی نا۔ تو یہ چیزیں جو ہے نا، یہ مجھے کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ کچھ لوگوں کو جان بوجھ کے چھوٹ دی جاتی ہے اس نظام کو اسی طرح مفلوج رکھنے کے لیے۔ اب آپ یہ دیکھیں نا، 9 مہینے سے پاکستان رکا ہوا ہے۔ اچھا، یہ بات میں نے لیڈروں سے بھی آج پوچھی کہ آپ نے 9 مہینے سے پاکستان کو روک رکھا ہے، اس کو چلنے نہیں دے رہے، تو اور آج آپ نے پشاور کی یہاں پہ ٹریفک روک کے رکھ دی ہے، مطلب جی ٹی روڈ بہت بزی روڈ ہے، اس کو تو تھوڑا سا ادھر ہو کے بھی آپ کر سکتے تھے۔ آپ ذرا تصور کریں نا، ہشنگری سے اگر آپ اندر کی طرف ہو جاتے اور صرف اسی ایریا کو کارڈن آپ کر کے یہاں پر آپ نے جو جلسہ جو بھی کرنا تھا کر لیتے تو جی ٹی روڈ تو بچ جاتا نا، لوگ آرام سے اپنے گھروں کو جو بھی کام کاج کرتے رہتے ایک، لیکن ظاہر ہے پھر خبر کیسے بنتی۔ اچھا میڈم، جو آپ بتا رہی ہیں بات، کیونکہ آج پشاور میں بائی چانس مجھے بہت ٹریول کرنا پڑا، اور میں صدر کے اندر بھی ٹریول کیا، یونیورسٹی روڈ بھی ٹریول کیا، ورسک روڈ پہ بھی گیا، اور خیبر روڈ بھی میں نے یوز کیا، رنگ روڈ بھی یوز کیا۔ جہاں پہ یہ احتجاج تھا، یعنی جو آپ نے بتایا کہ پیر زکوڑی فلائی اوور سے انٹر ہوتے ہوئے اور پھر اس کے بعد جو گلبہار کا ایریا ہے، پھر ہشنگری ہے، اور پھر آخر میں سینٹرل جیل، صرف اسی جگہ پر ٹریفک کا بہت مسئلہ تھا۔ باقی پورے پشاور میں اتنا بڑا مسئلہ نظر نہیں آیا جتنا ماضی میں تھا۔ اگر پی ٹی آئی ہشنگری میں ایک سکرین بھی لگاتی تو پورا پشاور جام ہو جاتا تھا، پریس کلب کے سامنے 100-200 لوگ آتے تھے لیکن پورا پشاور جام ہوتا تھا۔ مینجمنٹ اچھے طریقے سے کی اس بار ٹریفک پولیس نے، یا آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت بھی کچھ پلانز کے تحت ہی شہر کو بلاک کرتے تھے کہ سائیکولوجیکل لگے کہ ہاں ایک بہت بڑا احتجاج ہوا ہے؟ جی بالکل، اپنی حکومت میں تو آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں نا، لیکن آج بھی آپ دیکھیں تو جی ٹی روڈ بلاک رہا ہے۔ اوورال آپ نے کہا کہ وہ رنگ روڈ اور یہ چیزیں نہیں ہوئی تو یقیناً وہ ٹھیک رہا، لیکن جی ٹی روڈ آج بھی انہوں نے پوری کوشش کی کہ کسی طرح اس چیز کو سٹاک کر دیں، لیکن بہرحال شاید ٹریفک پولیس نے بڑا اچھا پلان بنایا ہوگا کہ وہ، یا ایک اور بات بھی ہو سکتی ہے کہ لوگوں کو بھی آج پتہ تھا کہ تحریک انصاف کا یہاں پہ ہے تو وہ انہوں نے متبادل راستے جو ہے وہ استعمال کیے، لیکن جو لوگ جی ٹی روڈ کو استعمال کر رہے تھے وہ آج بہت خوار ہوئے ہیں، اور میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، کیونکہ میں فہیم آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ 11 بجے سے لے کر شام تک
تقریباً آپ سمجھیں کہ 7:30-8 تک میں وہاں سے پھر نکلی ہوں، جب کچھ ظاہر ہے اپنے اینکرز کی ریکارڈنگ اور یہ سارا، تو یہ سارے دوران مجھے لگا کہ جی ٹی روڈ بہت زیادہ بلاک ہوا ہے آج۔ اچھا میڈم، آخری سوال، آپ نے کافی احتجاج کور کیے ہیں، آپ نے کافی 10 سالوں کے اندر پی ٹی آئی کو دیکھا ہے، ابھرتے بھی دیکھا ہے اور پھر سٹرینتھ پکڑتے ہوئے بھی دیکھا ہے، کہاں پہ آج یہ ہے اور آج سے 10 سال پہلے کہاں تھی، آپ نے سارا کور کیا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ آج کا جو یہ ایک احتجاج ہوا آئی اوپنر تھا پی ٹی آئی والوں کے لیے، یا وہ آئی واش کر لیں گے مرکزی قیادت کو کہ پشاور ہمارے ہاتھ میں ہے اور کوئی مسئلہ نہیں ہے، پورا کے پی ہمارا ہے، لوگ بہت نکلے ہیں؟ آئی واش انہوں نے کر لیا۔ میں نے آپ سے کہا نا کہ جب انہوں نے دیکھا کہ حج نگری کے چوک پر انہیں وہ چیز نہیں دکھ رہی، نہیں مل رہی، تو انہوں نے کس طرح سینٹر جیل کی طرف اپنی جو ہے ٹریفک کو موڑا اور سارا جی ٹی روڈ بلاک کر کے اس طرح سے لے کے آئے، اور پھر جو اپنے ساتھ لوگ لے کے آئے ہوئے تھے ان سے ان کا شو بہت زبردست بن گیا۔ اور ان کا لیکن ایک اور بات بھی میں آپ کو ساتھ بتا دوں کہ چاہے وہ 1000 تھے، 1200 تھے، جتنے بھی بندے تھے، 1500 تھے، ہمارے لیے اندازہ لگانا مشکل ہوتا ہے، لیکن اداروں کی رپورٹ آپ کے بھی سامنے ہے، میرے بھی سامنے ہے، لیکن مجھے ہمیشہ کی طرح خان صاحب کا جو کارکن ہے وہ کم از کم چارج نظر آیا ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ جو بھی حالات تھے لاہور کے مقابلے میں پشاور کا شو اچھا گیا ہے، اور بڑی ذہانت کے ساتھ، بڑی چالاکی کے ساتھ اس کو مینیج کیا گیا ہے، اور وہ کامیاب ہوئے ہیں کہ وہ کہتے ہیں نا کہ کچھ ان کا نقصان بھی نہیں ہوا اور کام بھی ہو گیا ہے، تو اس لحاظ سے اچھا تھا۔ لیکن ان ساری باتوں کے باوجود ایک چیز مجھے فیل ہوئی ہے کہ جو لیڈرشپ ہے ان کے آپس کے جو پرابلمز ہیں ٹکٹ کے حصول کے لیے، میں نے سٹارٹ کیا تھا آپ سے کہ پشاور غائب ہو گیا، تو یہ چیزیں مجھے بہت زیادہ فیل ہوئی ہے کہ کوئی ایک مطلب اگر تیمور کھڑے ہیں تو وہ تیمور کے لوگ کھڑے ہیں، اگر اسد صاحب آتے ہیں تو وہ اسد صاحب کے لوگ ہوتے ہیں، ہر ایک نے اپنے اپنے صرف بندے کو پروٹیکٹ کیا ہے اور اس کو انہوں نے بھی ان کا ساتھ دیا ہے۔ ایز اے پارٹی مجھے وہ مزہ نہیں آیا جو کہ ایک تحریک انصاف میں ہونا چاہیے، حالانکہ خان صاحب کو پختون بے حد پسند کرتے ہیں، آج بھی انہوں نے بڑا جوش دکھایا، وہ خان صاحب کے لیے مر مٹنے کو تیار ہیں، لیکن یہ جو لیڈرشپ ہے اور خصوصاً اب ظاہر ہے ٹکٹوں کا بڑا مسئلہ ہے، اور میں حیران ہوں کہ پشاور جیسا شہر جس میں خواتین کو بہت زیادہ تعداد میں نکلنا چاہیے تھا، میں ہاتھوں پر گن رہی تھی، مجھے 8 خواتین نظر آئی ہیں۔ 8 خواتین میں ایک موجودہ سینیٹر بھی ہیں، وہ اس لیے شاید آئی تھی کہ سینیٹر ہیں، ان کو مجبوراً تصویر بنانی تھی۔ بہت بہت شکریہ میڈم فرزانہ علی بی بی، بیورو چیف آج نیوز پشاور، اور سنگائی ذکر ہوکر چھ زیادتر و خلق کو عمدہ کوشش چیز خپل ویڈیو جوڑا کم، خپل تصویر جوڑ کم، اور بیا خپل مشرانو تو چوک رزلت ولاړو ما اور ما گور دغه احتجاج کړي دي، زیادتر د خیبر پختونخوا نمائندگی غائب آوا، هغه هم نوا او خلق نو، خلق هغه سه نو، دا خلق انتہائی کم دي که د پاکستان صاف خبر وشي دی خوا 15 ایم این ایزو ټول د پاکستان تحریک انصاف وو، 14 ایم پی ایزو، 11 داغوي وو، د وخت کې بلدیاتی انتخابات خیر بار کو زوړ بلدیاتی انتخاب کې ډسټریکټ ګورنمنت د دیو 3 ټاونز د دیو یو ټاون دی بللو، خو اورال د غي سره چې کم کنټرول دا خلق هغه خلق نو چې څومره دوی سره خلق کېدل یا خایس، خو بهرحال وفاق وا دا چې کم مرکز دی اب دا غینه مطمئن چې بس کافی دا مونږ د پاره دا خلک ډیر دي، ولې چې د لاهور نه خشو شوی دا گرفتاری عوام نه ده شوی، لاهور کې 83 گرفتاریان شوی دي، زمونږ گاونډي هیواد کې سره روان دي، هغې هم خبره پکار ده، خو یو وړې شانته مې نه بس تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو، پاکستان کې مسلسل د وخت کې د ترهګرۍ واقعات روان دي، کراچۍ کې هم واقعه مخې ته راغله، د پولیس آفس باندې حمله وشوه، بیا مونږه خیبر پختونخوا وکته چې دلته هم حملې شوي دي، او دې حوالې سره پېښور کې اپیکس کمیټه میټینګ هم شوی و چې په هغې باندې بیا فیډرل ګورنمنټ بعد کې چې کوم نیشنل سیکیورټي کمیټي وه دې حوالې سره هم هغوی لاسونه راغوستي، او بیا چې څومره هم پولیټیکل پارټیز وو هغه کې اعتماد کې اغوستو دپاره
لپاره هم یو اجلاس راوړل شوی او خو دې حوالې سره یو ډېر های ډیلیګیشن افغانستان ته تللی دی، کابل ته تللی دی او هلته هغه ملاقاتونه کړي دي. یو خو هغه ملاقات د څه وجې نه شوی و، هغې کې دغه بدامنۍ حوالې سره څومره خبره شوې ده، بارډر حوالې سره څومره خبره شوې ده، او د هغې ملاقات نه موږ ته څه ښکاري چې څه کیدی شي، په دې به خبره کوو او تجزیه به اخلو. دې وخت کې موږ سره سینئر صحافي تجزیه کار افتخار فردوس صاحب ټلیفون د لارې موجود دی. سر ډېره شکریه. سر یو خو دا هم خبر کړئ چې دا کم ډیلیګیشن تللی و چې هغې کې وزیر خارجه هم شامل و، ډي جي آی ایس آی هم پای کې شامل و، مین نقطه څه وه چې هلته هغه ډسکس شوه او د افغانستان حکومت نه غوښتنه یا مطالبه یا هغوی ته څه ټاسک حواله شوی چې دا کار تاسو په خپل باونډریز کې دننه وکړئ، څه دې وخت کې هلته ډسکشن شوی دی په دغه ملاقات کې؟ فاین دا وزټ چې کوم دا ډیو تقریبا نن یو هفته مخکې خو په دې کې چې د ایشوز نور راله تاسو وکړه چې بارډر باندې چې کوم سچویشن مې آلموسټ نن څلورمه ورځ ده چې د تورخم لاره چې د کوم جلال آباد سره زموږ بارډر لګېږي هغه بند دی او تقریبا 4.5-5,000 کنټینر هم ولاړ دي او خلکو ته هم ډېر تکلیفات دي. دویم موږ چې دا وکړه چې بله ورځ د کورمې په سیمه باندې چې کوم ډانډي پټن علاقه ده زموږ افغانستان سره متصل په دغه چې دی یو اف سی چیک پوسټ باندې چې کوم دی هغه فایر راغلی او بیا تاسو د کراچۍ ذکر وکړه خو یو لویه واقعه چې دی هغه په پېښور کې هم شوې وه. بلکل کوم پولیس لاین کې چې دی یو خودکش حملاور چې دی هغه ځان جومات کې لیدلی هغې کې تقریبا 84 کسان چې دی هغه شهدا وو او آلموسټ چې دی 200 کم و بیش چې دی هغه زخمیان. نو تاسو د ایپکس کمیټۍ چې دی هغه ذکر چې دی هغه وکړه، زما چې کوم ذرایع دي چې کوم هغه میټینګ چې دی هغه موجود وه، نو بقول د هغې دې کې دوه چې دی هغه خبرې چې دی هغه مخې ته راغلی دی همدغه ترهاګرۍ چې دی هغه لحاظ سره. نمبر 1 دا چې کوم دلته سچویشن چې کوم ډیولپ کېږي په خیبر پښتونخوا کې او باقي ملک کې، نو دې دپاره څه نوي ملیټري اپریشن دپاره ضرورت نشته چونکې د ملیټري اپریشن کانټورز چې هغه دغه وي چې هغې کې دهشتګردو څه فزیکل سپیس نیولی یعنې څه علاقه باندې د هغې کنټرول یا او هغه چې دی هغه ازادولي. نو چونکې داسې سچویشن نه دی څنګه چې 2008 او 2010 ټایم کې وو، لہٰذا انټیلیجنس بیسډ اپریشن او چې کوم کاینټک ډومین کې کوم چې دی لکه سویپینګ اپریشنز ورته ووایي وه او کلیرنس اپریشنز دي، دا به چې دی لکه سیوا کېږي او د سی ټي ډي او د انټیلیجنس ادارو رول به سیوا کېږي، خو څه داسې میجر اپریشن چې دی هغه نشي کېدی چونکې څه ښکاره چې دی هغه شته دی نه. دویمه خبره چې دی دغه امپورټنټ خبره او چې د کوم د تسلسل چې دی دغه یو وزټ هم دی د یو های لیول ډیلیګیشن چې هغې کې ډیفنس منسټر ډي جي آی ایس آی او نور هم چې کوم ملیټري او انټیلیجنس ادارې د هغې سربراهان تللي دي، د هغې مقصد چې دی هغه یو خو بارډر اوپن کول دی چونکې زموږ د فلډز نه پس انحصار چې دی هغه په مشرقي چې کوم ممالک دي یا په دې کې سنټرل ایشیایي علاقو باندې چې دی زموږ د خوراک او د څښاک چې دی هغه ډېر زیات انحصار دی. نو آیا دا بارډر چې دی هغه بند نه شي، خو د هغې نه لویه چې کوم مسله ده هغه د ټي ټي پي او د ترهاګرۍ چې دی هغه مسله ده او دا ډیلیګیشن چې کله تللی وو نو زما ذرایع چې دی د خبرې چې دی هغه تصدیق کوي چې د کاونټر ټیرریزم حوالې سره چې دی هغه خبرې شوي دي او ډېر ټوک الفاظ کې چې دی دا خبره چې دی هغه کړې ده چې موږ سره د دې خبرې واضح چې دی شواهد دي چې د تحریک طالبان لیډرشپ چې کوم دی هغه کابل کې چې دی د طالبانو چې دی وزرا سره او خلکو سره های لیول باندې چې دی هغه ملاقاتونه کوي، په هغې باندې انټیلیجنس هم چې دی هغه شیر شوی دی، ورته ښودلي دي چې دا خبره چې دی زموږ سره چې دی راځي. او بله خبره چې دا چې پاکستان کې دننه چې کوم اټیک کېږي نو د دې ټول لیډرشپ چې کوم دی هغه هم په افغانستان کې پروت دی. که آیا د دې حل چې دی هغه راوډوته نو بیا چې دی یا خو موږ خپل ډیپلوماټیک سپورټ چې دی هغه افغانستان کې کابل کې کمو یا و بیا بارډر باندې چې دی موږ یو سټرینجنټ میجرز اډاپټ کوو چې د افغانستان هم ډېر لوی انحصار چې دی هغه بهرنۍ دنیا ته هغه په دې بارډر باندې. په دې سره یو بله خبره هم چې دی کوم مینسټریم میډیا کې نشته دی خو ذرایع د دې خبرې چې دی هغه تصدیق کوي چې د افغانستان طرف نه هم په پاکستان باندې چې دی خبرې چې دی هغه چې دی اچولی شي او د هغې جی سر نه سر ما ټوخی مې کوه بخښنه غواړم. جی
پاغي کې هم چې دی یو خبره چې دی هغه مخکې راغلې ده چې په افغانستان کې دننه چې کوم طالبان دي هغه پاکستان ته چې دی خپل موقف چې دی هغه ورکړی دی. یو دا چې د خالصۍ خبره چې دی هغه بیا مخې ته راغلې ده. نو په ایپکس کمیټۍ کې چې څومره پولیټیکل پارټیان راغلي هغه د موږ یو کنسنشل چې دی یعنی اوپینین خپل شو ویل چې تحریک انصاف نه راغلي. خدا خبره ډیره کلیرلی شوی چې دینه پس بس ټي ټي پی سره کم از کم ډایرکټ مذاکرات نه کیږي بلکې امارت اسلامیه سره به چې دغه مذاکرات چې دی او خبرې اترې کیږي چې هغه په ټي ټي پی باندې چې دغه پریشر واچي. خو دې کې دا یو خبره ډیر کلیرلی مخې ته راغلی ده چې تیر شوي کال څنګه چې د افغان طالبانو چې دی په بهر په موسم کې په امریکایانو باندې د افغانستان تیر شوي حکومت باندې حملې کېدې هغې ته بیا هغه سپرنګ اوفنسیو چې دی هغه نو هغه سی ټي پی چې دی د البدر په نوم باندې اپریشن چې دی شروع کړی و او هغې کې ډېر هیوي کیژوالټیز پاکستاني سایډ باندې ځای شوي وه. د پیس ټاکس یعنې چې کوم امن مذاکرات چې دی هغه کېده نو د هغې په وجه نه پاکستان چې دی هغه دور نه چې دی یو امن والا ټایم کې چې دی هغه تېر شو او دا اټیکس د هغې نه پس چې شروع شو. اوس واپس چې دی واورې ویلې کېږي غرونو ایریاز به چې دی پاکېږي او تاسو پته ده چې د بارډر ایریا چې کوم دی ډسپایټ د فیکټ چې دی باندې باډ لګېدلی دی خو انفلټریشن بیا هم چې دی هغه کېږي د افغانستان د اړخه. نو لہٰذا پاکستان دا هم دغه کړی دی چې د سپرنګ کوم اوفنسیو دی د ټي ټي پي دوی سره انټیلیجنس چې دا به دوباره چې دی لانچ کېږي نو لہٰذا چې دی دا چې افغان طالبان دی خپل مثبت کردار ادا کړي او دا کار چې دی پاکستان کې د اټیک چې دی هغه بند شي. نو پاغي کې مهمه خبره ما تاسو ویل چې د افغان طالبانو اړخ نه پاکستان ته هم ویل شوي دي چې پاکستان کې دننه چې کوم دی یو خو چې د داعش ټکانې دي او هغه چې دی ختمول چې دی هغه پکار دي او بله خبره ورته چې دا ویل شوې ده چې دا خبره په آخر کې بیا هم د ثالثۍ او په خبرو باندې حل کېږي. د افغانستان په ډومین کې که داسې خلک چې دی هغه شته دی هم نو د افغانستان سرزمین به د یو ګروپ خلاف هم نه استعمالي. سر دا خبره خو افغان طالبان کوي چې زموږ ځمکه به نه استعمالي خو ګڼی چې هغوی سره دومره دې وخت کې کومک شته خپل فورس شته او دومره هغوی په پوره افغانستان باندې د هغوی گرفت شته چې د هغوی ځمکه د بل ملک خلاف استعمال نه شي. موږ تمه خو کوو چې افغان طالبان به هلته ټي ټي پي ته دومره فری هینډ نه ورکوي چې هغه پاکستان باندې حمله وکړي. خو تاسو ګڼئ چې هغوی دومره گرفت مضبوط دی چې هلته کې هر څه به د هغوی کنټرول لاندې وي. ایم د دې خبرې چې دی لکه انټرپریټیشن چې دی تاسو څنګه کوئ دا خو تاسو وویل چې افغان طالبان وایي چې افغان سرزمین به چې دی د چا خلاف هم نه استعمالوي. که دا تاسو یو بل نظریې نه وګورئ نو د دې مطلب دا هم دی چې د افغانستان سرزمین کې دننه به هم چې دی د بل چا خلاف د بل چا په وینا باندې د چا خلاف اپریشن چې دی صحیح بالکل. نو د دې دویم مطلب چې دی هغه زما په خیال د افغان طالبانو چې کومه خبره ده دا مطلب چې دی دا دویم دی پهلنۍ خو هغوی دوحه کې امریکې سره چې دی اګریمنټ چې دی لیکلی چې کوم ته پاکستان هم سګنیټري دی موږ ګورو چې د دوحې اګریمنټ لاندې چې دی صرف د داعش خلاف کارواییانې ګورو خو باقي ګروپونو خلاف چې دی موږ نه ګورو چې د هغې خلاف کاروایي چې دی هغه کېږي چې کوم د ریجن لپاره چې دی هغه پرابلم. نو زما په خیال دا خبرې لا اوسه پورې چې دی دا څه کلیرټي ته چې دی هغه نه دي راغلي. که دا خبرو کې چې دی ستا وه او د دې څه دوام چې دی هغه نیولی و د دې څه حل راوتی و نو زما په خیال دا دوه ورځې چې افغانستان تورخم بارډر بند کړی او نن ورپسې پاکستان چې دی بارډر بند کړی دی نو دا خبرې به دغه رنګې نه وه. نو لہٰذا موږ دا ګورو چې لکه خبرې چې دی هغه بدلې دي او امید به لرو چې د دې څه ډیپلوماټیک حل چې دی هغه راوځي یعنې دواړو ممالکو ته به چې دی هغه د مشکلاتو دغه ملاقات نه سر ستاسو ذرایع څه وایي چې څه مثبت آوټپوټ را روان دی یا چې کوم تاوتریخوالی ووایي کې اضافه وشوه ګیلې د دواړو سایډونو نه شوي دي خو آیا څه مثبت پیشرفت پکې شوی دی ولې چې موږ اوسه پورې دا تورخم بارډر کلو نه ښکاري. هغې کې وګورئ اټیکس خو نه دي بند شوي هم په بلوچستان سیمه کې آلموسټ 3 اټیکس دی هغه شوي دي. د تحریک طالبان طرف نه چې کوم کلیمز راغلي آیا هغه اټیک شوي دي یا نه دي شوي یا خو بېله خبره ده خو 3 کلیمز چې کوم دی هغه د ذمهداریانې چې کوم دی هغه د خیبر پښتونخوا د سیمې هم راغلي دي. نو داسې خبره نه ده چې اټیکس دی بند شوي دي او بله خبره خو تاسو پخپله وکړئ چې بارډر چې دی هغه لا اوسه پورې کولاو نه دی. د افغانستان چې کوم ایمبیسي د اسلام آباد کې هغوی پرون هم دا خبر ورکړی و چې بارډر به چې دی سبا له د دغې ورځ به چې دی هغه کولاو شي خو دې طرح پاکستان چې دی بند کړی دی او زموږ ذرایع چې کوم د خبرې تصدیق کوي هغې دا ډېر کلیر کټ ویلي دي چې
شروعات به د دې نه کیږي چې بارډر باندې مسختی کیږي او دینه پس خپل ډیپلوماټک یعنی خپل سفارتي عمله و افغانستان کې کمیدل چې دغه شروع کی کایا د دې حل چې دغه طالبانو چې دغه راغلی نو ګورو چې دینه چې حل چې دغه راوځي ته خو فل حال د خبرو چې دغه هغه رنګ خوان نشته چې څنګه عمومي تور باندې چې د بایلټرل مذاکرات چې دغه کی ډېر شکریہ افتخار فردوس صاحب او څنګه غوي ذکر وکړ چې هغه خوند د خبرو نشته چې څنګه عمومي توګه باندې کیږي مطلب دا چې سم مثبت پیشرفت مونږ ته نخکاری تمام دغه دا چې د دوه سیمې خلک چې دی هغوی امن غواړي غواړي چې مشران یو ځای کینی او سهل روباسي جنگ د یوې مسلې هم حل نشته دی نو بیا التک د افغان طالبانو لخوا څه ګیله راځي یا زمونږ ګیله ورځي نو بیا دواړو ته پکار چې ګیلې واوري دا نه چې صرف سترګې پټې کی چې بس هغه څه وینا وکړه زه ټیک یم بل غلط دی دواړو طرفو ته چې کوم ګیلې دي هغه د کلیر شي خدا را چې دغه چې کوم دی وخت کې او ترهګرۍ خلاف جنگ دی که مذاکره سالسي په دې کې راځي نو دا به هم کتلی چې حکومت پاکستان بیا څنګه د لپاره مخې ته راځي خو لاره همدغه ده چې هر یو کس که واده کوي څنګه افغان طالبان واده کوي چې د هغوی ځمکه به د چا خلاف نه استعمالیږي نو بیا ولې هلته کې ناست خلک دلته حملې کوي که هلته ناست دي دوی انکار کوي چې نه دي ناست خو زموږ انټیلیجنس همدغه کوي چې د هلته ناست دي که ناست دي نو بیا ولې حملې کوي او که حملې کوي نو بیا تاسو ولې هغې ته څه نه وایئ زموږ ګیله هم په ځای باندې را او ګیلې که زموږ ختمیږي نو بیا ستاسو ګیله هم ځای نیسي اب هم بیا ختمیږي دا نشي کېدی چې زموږ ګیله تاسو نه منئ او خپلې ګیلې کوئ او دا بارډر کلاول صرف تجارت دپاره نه خلکو دپاره هم انتهایي ضروري دی یو وړه شنده واخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو پرون ناوخته همدغه ټایم و چې کله مونږه پروګرام ختم که نو خبر مخې ته راغی چې چیف جسټس پاکستان سو موټو ایکشن واغشته او 9 رکنی بینچ جوړ که کم کسان پکې نشته کم جدان نشته خو یو بله خبره ده خو چې کم دی هغه 9 کسان نومونه مخې ته رالل چې هغوی به سماعت کوي چې د خیبر پښتونخوا او پنجاب اسمبلی الیکشن تاریخ ټاکل د چا ذمواري ده دغه سو موټو باندې نن پهلنی سماعت وشو او پهله سماعت کې چې کم 15 خبرې د کار خبرې وې پوره سماعت کې هغه دا وې چې څنګه دغه اسمبلیانې تحلیل شوې پهله خبره خو دا وه بله دا وه چې آیا اسمبلی د چا په هدایات مطلب عمران خان صاحب یادوي انډایرکټلی چې د هغه په هدایاتو باندې ختمېدی شي بله دا وه جسټس جمال مندوخیل صاحب دا وایي چې دا خوا ډواز خود نوټس جوړیږي نه او دا هم وایي چیف جسټس صاحب چې انتخابات چې کومه مسله ده هغې کې اوس موږ ته وضاحت پکار دی اخرنه او پنځمه خبره د کار دا وه چې صوبایي اسمبلیانو تحلیل باندې نوټس اخیستل پکارو نه چې اوس په الیکشن باندې موږ اخلو نو موږ ته رای لږ منقسم ښکاره شو دغه 9 ججانو کې تقریبا 3 ججان هغوی اختلاف وکړه او تقسیم و تخکاری په دغه سو موټو ایکشن باندې که هغه 2 پکې کم بهر و هغه هم پکې شامل وی نو کیسه کې چې نوره هم مشکله وي سخته وي خو بهرحال صورتحال څه دی او دا چې کم سو موټو دی دې نه موږ څه مخکې اتلی شي چې روزانه باندې سماعت کیږي او دې وخت کې موږ سره په دې باندې خبرې کولو دپاره د سپریم کورټ ایډوکیټ سینیئر قانوندان عیسی خان صاحب موجود دی سر ډېره شکریه سر یو خو دا راته ووایه چې کوم دغه لارجر بینچ جوړ شوی دی تاسو غنئ چې دې باندې څنګه اعتراضات حکومت لګیا دی چې مونږه دې کې چې کوم ججز شامل دي هغې باندې مونږ هغه اعتماد نه کوو دا طریقه ټیک تا چې حکومت پاسي یو جج باندې الزام ولګوي که هغه جج لري شي بل جج راشي نو هغې باندې عمران خان صاحب الزام ولګوي پولیټیسایز شو ټول زمونږ نظام عدالتي نظام وي که انتظامي وي السلام علیکم شکریہ جی مشکل میں تاسو ماته مقرره کړه په دې باندې دا بینچ نه بلکې سپریم کورټ ډېر وخت نه ډیوایډ دی که تاسو په نورو کیسونو کې وګورئ جی جی او بلکې دې کې صرف د حکومتي یا د عمران خان صاحب طرف نه دا موقف نه دی چې اعتراضات چې کوي دا خو زما خیال دی چې د ملک څومره وکلا دي جی جی ځکه دا ریپرزینټیټیو د کوم باډیز دي پاکستان بار کونسل یا نور بار کونسل دي ایسوسییشنز دي بالکل نو زما په ذهن کې ټول په یو आवाज باندې چې دا کم بینچ تشکیل شوی دی نو دا درست نه دی په دې بنیاد باندې چې یو جج دو متعلق هغې دا خیال دی چې ریفرنس لکه داخله وي
ځکه د هغې خلاف څه الزامات کوي یو خو دغه ده. دویم د ټولو دا خبره دا ده چې لکه دا دومره لوی او لکه زما خیال دی چې کنسټیټیوشنل میټر دی او د دې د حل کولو دپاره یا ریزالو کولو دپاره یا په دې فیصله ورکولو دپاره د وکلاو طرف نه دا موقف دی چې کوم سینیر ترین ججان دي د هغې بینچ ته جوړ کړی شي. نو په دې کې بعض ججان هغه دي چې هغه لکه سینیر دي خو هغوی په دې بینچ کې نه دي شامل کړي. لکه زه به فرض کوم دا وخت جسټس غازي فایز عیسی چې دی بالکل هغه مطلب چې سینیر ترین جج دی هغوی په دې بینچ کې موجود نشي. تاسې نور ججان دي یا خو دا دی چې فل کورټ دې جوړ کړي او فل کورټ دې دا فیصله ورکړي او که فل کورټ نه نو مطلب دا چې دغه تقسیم باندې وکلا هم خفه دي او لکه په هغې اعتراضات هم ټیک کړي دي چې هغه پکار دا وایي کوم سینیر ترین ججان دي په هغې کې دا 1 2 3 4 داسې لکه تقسیم نه دی پکار چې نه کم پکار دي کم نه دي پکار. لکه په دې بعضې ججانو باندې خو مستقل دا اعتراضات را روان دي په هر یو بینچ کې هغې موجودګي وي. سینیر ترین ججان پرېښودي وي او لکه سب میټر وي او هغې دپاره که 6 رکنی بینچ وي او که 5 رکنی بینچ وي یا نور داسې بینچونه وي خو هغه یو څو مخصوص ججان په هغې کې موجود وي. نو د عوامو اعتراض هم دا دی چې لکه په سپریم کورټ کې 18 ججان دي په دې کې د پارټیکولر یو تن دوه ضرور خامخا په یو بینچ کې موجود وي دا ولې دي او دغه د وکلاو اعتراضات چې دا نه پکار. عیسی خان صاحب دا راته ووایه چې کوم قانون دی یا آئین دی یا رولز دی سپریم کورټ لږ هم د هغې نه خبر کې چې جسټس جمال مندوخیل صاحب وایي چې دا غواړو از خود نوټس جوړیږي نه از خود نوټس سپریم کورټ په کم خبرو باندې اغستی شي چیف جسټس سره دا اختیار په کومو خبرو باندې دی چې هغه نوټس واخلي. دا خو زما خیال ده چې دا چې ډیفاین شی نه دی دا د چیف جسټس پارټیکولرلی او جی دا هغه خپل لکه موږ د ډسکریشن وایو په کوم میټرس کې غواړي لکه دا څو موټو نوټس والی په کوم کې نالي خو تا هم چې کوم داسې قومي معاملات وي او د هغې اهمیت زیات وي نو په هغې کې که نوټس والی نو که دا دی چې په کار وځي والي خو تا هم دا ټایم څه بعضې ابزرویشنز دي لکه دا موږ فیصل نه شو ویلی لکه څنګه تاسو د جسټس مندوخیل صاحب خبره کوئ نو دا یو ابزرویشن دی ضروري نه چې دا لکه د هغوی دغه فیصله وي دا صرف هغوی یو دغه ورکړه چې دا میټر زما په ذهن کې داسې نه ښکاري نو دې وجې نه لکه دا نوټس نه واخیست پکار. دې نه وروسته به لکه د ټولو ججانو حضراتو دغه ته ابزرویشن ته هم ګورو او لاسټلی چې کله فیصله راځي نو هغه په بنیاد جوړیږي. نو که فرض کړه مندوخیل صاحب په خپل موقف باندې قایم ولاړي نو زما خیال دا دی چې هغې کېدای شي بیا په خپل نوټ کې دا راولي چې یاره دا نو پکار او بیا به هغې دپاره ریزنز هم ورکوي. نو موږ دپاره خصوصا په ججمنټس کې دا ریزنز میټر کوي چې کوم څیز پکار او کوم نو هغه ریزنز چې هغه د قانون مطابق هغې د هغې کوم آئیني آرټیکلز وي یا په کوم زموږ چې تېره شوې فیصلې دي د هغې حوالې ورکوي په هغې بنیاد باندې بیا خبره کوي چې دا پکار وي. صحیح. عیسی خان صاحب دا راته ووایه چې ډېرې مسلې مخې ته رالې دې نه مخکې سپریم کورټ کې هم سماعت شوی و هلته کې چیف الیکشن کمیشنر وویل چې جی ما ته خو نه څوک دې وخت کې فنډ راکوي موږ ته وزارت دفاع چې کوم دی هغه فورس نه راکوي او لاهور های کورټ ما ته چې کوم دې وخت کې آروز دي هغه نه راکوي نو زه څنګه الیکشن وکړم دا هغه ګیله کړې وه خو هغه دا خبره مو کړه چې موږ څه وکړو تاریخ به هم گورنر هی ورکوي بل څوک یې نشي ورکولی. آیا دغه سپریم کورټ په خپله دا تاریخ ټاکلی شي چې دا الیکشن په دغه ډیټ باندې وکړي یا به هم گورنر ته وایي چې ډیټ ته ورکا؟ هغوی خو به د آئین کوم آرټیکل چې دي که نه د هغې وضاحت کوي د هغې مطابق به یو پارټیکولر ادارې ته یا یو پارټیکولر شخصیت ته ستاسو په ذهن کې لکه چې زموږ خاص هغه دا دی چې گورنر دی هغوی ته به هدایت کوي چې راوکړي خو څو پورې دا دی چې لکه الیکشن تاریخ ورکول یا د هغې دپاره هدایت ورکول چې تاسو تاریخ ورکوي او خامخا ورکوي نو دا معروضي حالات به هم کتی شي. څنګه چې الیکشن کمشنر ویلي چې به موږ ته آروز نه راکوي یا موږ ته فورسز دغه سیکیورټي دپاره افراد نه راکوي او یا ادروایز فنډ نشته د ګورنمنټ سره نو دغه معروضي حالات به هم ګوري ځکه چې فرض کړئ یو داسې آرډر وشي چې دا څیزونه په ذهن کې نه وي او د دې دا معروضي حالات په خپل ذهن کې ونه ساتي او آرډر وکړي زما خیال دی چې په ملک کې څه داسې حالات به پیدا شي چې هغه بیا کنټرول کول ګران وي. نو زما خیال دی دا ټول څیزونه سپریم کورټ به مخې ته د وکلاو طرفه به هم راځي چې موږ کېږي او د هغوی په ذهن کې به هم وي خو دا به خو دا څه چې دي ریمارک دي نو زما خیال دی چې په دې باندې سچ دومره فوکس کول نه وي پکار
لاست میں چې کوم د دې ججمنټ راځي نو هغه میټر کوي په هغې باندې عمل کېږي. صحیح. عیسی خان صاحب اخرنی سوال لږ دا ووایه چې کم خبره ده یا ټول بحث روان دی هغه دا دی چې آئین وایي چې 90 ورځو کې دننه به الیکشن کیږي. الیکشن کمیشن دا وایي چې مونږ به 54 ورځې زمونږ 54 ډیز وي چې کله مونږ شیډول جاری کوو هغې نه هغه نشي کمېدی لکه هغې کې دننه کاغذ جمع کول شو د هغې جانچ پړتال شو بیا ریویژن شو بیا اپیلونه شو دا هر څه بیا هغې نه پس الیکشن کمپین 54 ورځې به په دې باندې لګي. په 14 جنورۍ باندې د پنجاب اسمبلی تحلیل شوې وه او نن 23 فروری ده 39 ورځې تېرې شوې او ټیکنیکلی 51 ورځې پاتې دي مطلب 51 ډیز پاتې دي که نن هم الیکشن شیډول جاری کیږي نو اوس خو نشي جاری کېدی بیا به هم خامخا ورځ 2-3 اخلي که ډېر زر هم وشي نو 54 ورځې نو هم بیا نه پوره کېږي نو 90 ډیز کې الیکشن خو بیا هم نه ده ممکنه نو آیا دا به د آئین خلاف ورزي وي آئین به ماتیږي یا نه دې لپاره به هم څه لاره بیا راوځي. زما خیال چې دا بینچ ناستې هم دې لپاره ناست دی کوم د آئین د آرټیکلز دي هغه په دې بنیاد باندې چې کوم لکه الیکشن کمیشن وایي د هغې په علاقه کې دی په دې کې چې کوم 90 ډیز ورکړي دي نو دا 90 ډیز به د کوم ځای نه شروع کېږي کوم ځای به ختمېږي هغه بنیاد به لکه کوم ځای نو دې وضاحت دپاره دغه بینچ ناست دی او په دې وخت کې لکه خپله رایه ورکوم لکه دا مناسب هم نه ده او دا د قانون خلاف ورزي هم ده چې یو بینچ په دې باندې ناست دی او خصوصا سپریم کورټ او هغوی په دې باندې خپل رایه مرتب کوي نو زما خیال دا چې دا په دې کې وضاحت کېږي انشاءالله. صحیح. او چې کوم دا صدر صاحب 9 اپریل ډیټ ورکړی دی نو دغه از خود نوټس د وجه نه به آیا اب هم متاثره کېږي اوس خود به کېږي ماشاءالله چې د صدر صاحب سره دا اختیارات هم نه خو ته هم که هغوی ورکړي دي نو دا به هم په دې وضاحت کې راځي تب چې سپریم کورټ د هغې دپاره ناست دی او په دې باندې به داسې ما خیال اتھارټیټ یو ججمنټ راشي چې ټول ملک په دې نه مستفید. ډېره شکریہ عیسی خان صاحب او سینئر قانوندان دی سپریم کورټ وکیل دی څنګه خبره وکړه چې کوم دې وخت کې دا خبره ده چې عدلیه زمونږ سپریم کورټ باغه صرف وضاحت کوي هغوی نور څه کار نشته دی چې دغه د آئین دغه آرټیکل دی دغه شک دی دې کې 90 ډیز لیکلی شوي دي 90 ډیز کله شروع کیږي کله مکملیږي 90 ډیز کې دننه الیکشن کول دي 90 ډیز کې دننه شیډول جاری کول دي شیډول کې آیا رد و بدل کیدی شي کم زیاتېدی شي څه طریقه کیدی شي په هنګامي باندې کار کیږي یا که الیکشن نه کیږي هلته چې کوم حالات دي څنګه گورنر صاحب ذکر کوي د خیبر پختونخوا گورنر ذکر کوي او چې حالات ټیک نه دي نو که هغه مسلې او کوم خبره د پنجاب اخوی ما خو اسمبلی ما تکړه هی نه ده ما ته اډوایس راغی هغې لاړو ما ګوتې او نړۍ اټومیټیکلی هغه اډوایس ایکسپټ شوی دی الته صورتحال مختلف دی او دا خبره نن هم په دغه سماعت کې مخې ته راله چې الته خو اسمبلی په خپله ماته شوه نو الته به صورتحال سي دلته گورنر په خپل اسمبلی ماته کړه هغه ایکسپټ کړی دی دلته به حالات څه وي دې سره سره دا خبره هم مخې ته راله چې آیا دغه زړې اسمبلی دوباره بحال کو دا به مسلې حل وي یا مونږه دا وځنډو او الیکشن یو ځای وکړو څنګه کیدی شي نو بهرحال دا چې کوم 9 رکني بینچ دی دا به دا فیصله کوي چې دا الیکشن صورتحال څه دی الیکشن به کیږي نو څنګه به کیږي او که نه کیږي نو ولې به نه کیږي او کله به کیږي دا به صرف او صرف دغه د آئین شکونه کم چې دي دې کې منشن دي د هغې به وضاحت کوي. نن زمونږ د دغه اخرنی پروګرام او که خدای کړی خیري او ژوند وفا وکړه نو بیا به انشاءالله د ګل پر ورځ ملاقات کوو تر هغې دمه اجازت راکړئ د الله په امان.